سلامونه ملګرو، ستړي مشئ. د ترکیې ګورنمنټ 15,000 د سکالرشپونه هغه د نړیوال اعلان کړي دي چې له دې ډلې د افغانستان هم پکې شامل دی. په همدې هکله موږ یو ویډیوي لارښود جوړ کړ چې په دغه ویډیوي لارښود کې موږ ځینې هغه موضوعات شریک کړل چې اکثره ملګري د یادو موضوعاتو څخه ناخبره ول، چې هغه کې سپارښتنلیک یا ریکمنډیشن لیټر څه ته ویل کېږي، د دې ترڅنګ د ارادې لیک یا هم انټنټ لیټر، د ترکیې د بورسونو په هکله ګڼو پوښتنو ته ځوابونه ورکول، سبجیکټ اف سټډي، ورکینګ ټایټل، انالیسس اف د پرابلم، ریسرچ میتھډ، جنرال سټرکچر اف د سټډي، academic contribution of the study او literature review. دا هغه موضوعات دي چې مونږه په دغه ویډیو لارښود کې پرې بحث کړی دی او د دې ترڅنګ مو شروع کړي دي او ترڅنګ غواړو چې په دغه بحث کې موږ دغه موضوعات څنګه کو تشریح کړو، تاسې پرې پوه شئ. درنو لیدونکو، تاسو هر یو تن د دې تقل کوي چې په یو بهرني هېواد کې هغه یو سکالرشپ وګټي او هلته د لوړ زده کړو لپاره لاړ شي. راځئ چې دغه کوم ریکوایرمنټ لري د ترکیې د هېواد د بورسونو په هکله عمومي معلومات څه دي، یو یې موږ له تاسو سره شریکوو. اول راځو د ترکیې هېواد د بورسونو په اړه عمومي معلومات. مخکې له دې څخه چې معلومات پیل کو، یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د جیم آنلاین اکیډمۍ ملګرو سره یې شریک کړئ. د ترکیې هېواد سکالرشپونو آزاد رقابتي سکالرشپونه دي چې بشپړ مالي لګښت یې د ترکیې دولت په غاړه دی. دغه کوم سکالرشپونه چې اوس راغلي دي دا بشپړ فری دي، په وړیا ډول دي، د دولتي سکالرشپونه دي او چې هر څوک ترېنه استفاده کولی شي او کولی شي اپلای ورته وکړي. او هر کال د نړۍ د مختلفو هېوادونو څخه تقریبا 100,000 کسان ورته اپلای کوي او شاوخوا 15,000 کسان د لیسانس، ماسټرۍ او دکتورا تحصیلي سویې او ریسرچ لپاره جذبیږي. دا چې نوموړي بورسونه بشپړه رقابتي بڼه لري او تر ټولو غوره کاندیدان انتخابیږي، نو ځکه د غوښتنلیک په ډکولو کې باید د پوره دقت څخه کار واخیستل شي. دغه بورسونه د هر کال چې د جنوري په 10مه نیټه ثبت نام ورته پیل کېږي تر فبرورۍ تر 20مې نیټې پورې. اوس د 2023 کال د جنوري د میاشتې موږ سره نن 14 تاریخ دی. البته 4 ورځې کېږي چې دغه سکالرشپونو ته اپلای پیل شوې ده او شروع شوې ده. نو تاسې کولی شئ له نن څخه د فبرورۍ تر 20مې نیټې پورې د لیسانس لپاره، ماسټرۍ لپاره او دکتورا لپاره له دغه سکالرشپونو څخه ګټه واخلئ او ثبت نام ورته وکړئ. امتیازات یې څه دي؟ دغه سکالرشپونه کوم امتیازات وړاندې کوي چې موږ ورته ثبت نام کوو؟ د ترکیې د سکالرشپونو یا هم د بورسونو امتیازات یو ځل د ټیکټ د تګ راتګ د تیاري ټیکټ، کله چې اول دفعه باندې ته ځې د دغه مصارف او بیرته راځې، دغه مصارف د ترکیې دولت په غاړه اخلي. دا یې ښه خبر دی. میاشتنی لګښت لیسانس ته 800 ترکي لیرې ورکول کېږي، ماسټر ته 1100 لیرې ورکول کېږي او دکتور ته 1400 ترکي لیرې ورکول کېږي. ممکن سکال پکې لږ څه زیاتوالی راغلی وي، یعنې لیسانس ته 800 ترکي لیرې ورکوي، ماسټر ته 1100 او دکتورا ته 1400. البته لیسانس ته چې څوک ځي 800، ماسټر ته 1100 او دکتورا ته چې څوک ځي 1400 لیرې ورته ورکول کېږي. البته دا میاشتنی لګښت دی. د پوهنتون وړیا رسونه، پوهنتون ته چې دا کوم ترانسپورټیشن څخه استفاده کوي دا بشپړ وړیا ډول دی او د څخه پیسې نه اخیستل کېږي. لیلیه ورکول کېږي، کله چې دغه ترکیې ته لاړ شي او کامیاب شي هلته لیلیه ورکول کېږي او که لیلیه کې نه اوسېږي د هماغه لیلیې معادل لګښت ورکول کېږي نغده. د ترکي ژبې یو کلن کورس ورباندې ویل کېږي. کله چې څوک کامیابیږي د لیسانس یا دکتورا لپاره یا هم د ماسټرۍ لپاره، هلته پرې یو کلن کورس ترکي ژبې ویل کېږي تر څو دا ترکي ژبې سره څنګه شي بلد شي او ترکي ژبه یاده کړي. روغتیايي بیمه ورکول کېږي. د روغتیا ټول مصارف د ترکیې دولت په غاړه لري. په اپلای کولو کې د انګلیسي ژبې سند حتمي نه دی. دا ډېره مهمه خبره ده. درنو مینوالو، تاسو ته بهتره معلومه ده چې هر سکالرشپ که روپۍ راځي هلته ټافل او آیلټس یا ډولینګو ټیسټ غواړي. خو ترکیې داسې یو هېواد دی چې
د انګلیسي ژبې سند یې پکې حتمي کړی نه دی او کولی شي هر څوک ورته اپلای وکړي. شرایط یې څه دي؟ اوس خو موږ او تاسې له امتیازاتو هم خبر شولو. اوس شرایط څه دي؟ څنګه کولی شو؟ آیا هر څوک له دغه لپاره ثبت نام کولی شي که ځینې شرایط لري؟ نه، البته دا شرایط لري او د شرایطو مطابق کولی شي تاسې ورته ثبت نام وکړئ. اول شرط دا دی د لیسانس لپاره هغه څوک اپلای کولی شي چې عمر یې له 21 کلو څخه کم وي. د لیسانس لپاره هغه څوک ثبت نام کولی شي چې عمر یې له 21 کلو څخه کم وي. که چیرې عمر له 21 کلو څخه زیات وي نو هغه نشي کولی دغه سکالرشپ ته اپلای وکړي. البته د لیسانس لپاره که 21 یا 22 کاله نو د لیسانس لپاره هغه نشي کولی اپلای وکړي ځکه دغه شرط یې نه دی پوره کړی. د ماسټرۍ لپاره باید عمر له 13 کلو څخه کم وي. که د یو چا عمر له 13 کلو څخه زیات وي هغه نشي کولی د ماسټرۍ لپاره د ترکیې سکالرشپونو لپاره اپلای وکړي. او ترڅنګ یې کله چې دغه خپل ډیټ اف برډ ورکوي نو هغه بیا څنګه کوي؟ نه اخلي د ماسټرۍ لپاره ځکه عمر یې له 13 کلو څخه زیات دی. د دکتورا لپاره عمر له 15 کلونو څخه کم وي. که چیرې د عمر یې له 15 کلو څخه جګ وي نو هغه نشي کولی د دکتورا لپاره ثبت نام وکړي او ځان ورته ثبت کړي. دا شرایط اړین او ضروري دي. که چیرې دغه شرایطو باندې پوره یاستئ باید تاسې ثبت نام ورته وکړئ. که چیرې پوره نه یاست ثبت نام ورته مه کوئ. د لیسانس لپاره د لیسې د نمرو فیصدي د 70 څخه زیاته وي. هغه شاګردان چې اوس فارغه شوي د مکتب څخه او شهادتنامه یې اخیستې 3 کلنې نمرې اخیستې باید د هغوی د فیصدي د 70 څخه زیاته وي. که چیرې فیصدي له 70 څخه کمه وي نشي کولی د ترکیې د سکالرشپونو د لیسانس لپاره اپلای وکړي. د ماسټرۍ او دکتورا لپاره باید د ښکتنۍ تحصیلي سویې د نمرو فیصدي د 15 څخه پورته وي. که چیرې څوک ماسټرۍ ته ثبت نام کوي او یا هم دکتورا ته ثبت نام کوي نو د 15 څخه باید د دواړو فیصدي څنګه وي؟ هغه زیاته وي. که چیرې ماسټرۍ ته ثبت نام کوي نو د لیسانس فیصدي دې باید 15 څخه پورته وي او که چیرې دکتورا لپاره کوي د ماسټرۍ فیصدي دې باید د 15 څخه څنګه وي؟ پورته وي. هغه زده کوونکي چې غواړي د لیسانس لپاره طب انتخاب کړي نو د لیسې د نمرو فیصدي باید له 90 څخه پورته وي. او باید یو بله یادونه په ریاضي کې فوق العاده وړتیا ولري چې ریاضي کې بیخي تکړه اوسي. د دې ترڅنګ یو عکس ورته څنګه دی ډېر زیات اړین دی او عکس ضروري دی تر څو یو اپډیټ چې 13 شپږو میاشتو کې تاسې اخیستی وي اکیډمیک عکس وي هغه کولی شئ ځان سره هم اپلای کې استفاده ترې وکړئ. بل پاسپورټ که پاسپورټ نه وي په تذکره هم کولی شئ ثبت نام وکړئ ستونزه نه لري. د لیسې دورې شهادتنامه او 3 کلنې نمرې دا ډېر زیات که یو څوک غواړي لیسانس ته اپلای وکړي د لیسې دورې شهادتنامه او 3 کلنې نمرې باید ځان سره ولري. د لیسانس ډیپلوم او ترانسکریپټ د ماسټرۍ لپاره د لیسې شهادتنامه او نمرې هم ضروري دي. د لیسانس لپاره چې د ماسټرۍ لپاره چې څوک ثبت نام کوي نو د لیسانس ډیپلوم باید ولري او ترانسکریپټ باید هم ولري. که چیرې ډیپلوم ونه لري باید تصدیق او ترانسکریپټ دا دواړه باید ولري او دواړه باید د وزارت تحصیلات عالي یا د لوړو زده کړو وزارت څخه څنګه وي؟ ټاپه شوي. البته د وزارت خارجه څخه هم او د لیسې شهادتنامه او نمرې هم ضروري دي چې باید ورسره اوسي. د ماسټرۍ ډیپلوم او ترانسکریپټ د دکتورا لپاره هغه کسان کاندیدان چې د دکتورا لپاره ثبت نام کوي نو د ماسټرۍ ډیپلوم باید ولري او ترڅنګ د لیسې او لیسانس دورې اسناد هم څنګه دي؟ ضروري دي. بل اړین شرایطو کې سی وي ده باید یو اپډیټ سی وي هم دا د خپل ولري. د کاري تجربې اسناد یا سرټیفیکیټونه که چیرې مو کار په یو انجو کې کړی یا هم ګورنمنټ یا دولت کې مو کار کړی وي نو د دولت سوانح به تاسې راخلی او که چیرې انجو کې هم کار کړی وي هغه ریکمنډیشن لیټر یا هم د دې ترڅنګ ایچ آر لیټر چې ورته ویل کېږي یا قرارداد لیک دا به تاسې راخلی او دا سرټیفیکیټ هم چې کوم ځای کې ټریننګونه مو اخیستي ایوارډز مو اخیستي کولی شئ دا راواخلئ او هلته یې څنګه کوئ ځای پر ځای کوئ. ټافل او آیلټس اسناد که چیرې موجود وي ښه ده او که چیرې نه وي جبري نه ده چې تاسې باید حتمي ټافل او آیلټس ولرئ. 2 یا 3 سپارښتنلیکونه یا ریکمنډیشن لیټرز غوره به وي چې د علمي ادارې څخه واخیستل شي لکه د پوهنتون له استاد د ښوونځي له استاد او نور. که چیرې تاسې غوښتل لیسانس ته اپلای وکړئ نو د پوهنتون
البته د مکتب د استاد څخه باید تاسې ریکمنډیشن لیټر واخلئ. ریکمنډیشن لیټر هغه نمونې ما آخره کې تاسې لپاره ذکر کړي. او که چیرې غواړئ د ماسټرۍ لپاره تاسې ثبت نام وکړئ نو باید د پوهنتون د استادانو څخه باید تاسې 2 یا 3 ریکمنډیشن لیټر حتمي او ضروري دی چې واخلئ. د دې ترڅنګ په دې بورسونو کې بله مهمه مرحله د ځینو پوښتنو ځوابول یا ریسرچ پروپوزل دی. دا پوښتنې باید دقیق او منطقي ځواب شي ځکه دا اپلیکیشن چې د اپلیکیشن په ارزونه کې مهم رول لري او د بریالیتوب لپاره د اساسي شرطونو څخه بلل کیږي. که چیرې تاسې د لیسانس لپاره اپلای کوئ نو ډیر ساده شکل کولی شئ تاسې اپلای ورته وکړئ. خو که چیرې د ماسټرۍ لپاره باید تاسې اپلای کوئ نو تاسې نه پروپوزل غواړي. پروپوزل یا هم ریسرچ پروپوزل یا هم د څېړنې پروپوزل تاسې څخه غواړي چې دا مهمه ده. او که چیرې د لیسانس لپاره کوئ نو هغې دې لپاره ضرورت نشته تاسې ریسرچ پروپوزل جوړ کړئ یا هم تاسې هغه ولیکئ. لومړی موږ تاسې وویلې چې په ریکوایرمنټو کې انټنټ لیټر یا انګیزه لیک څه ته ویل کیږي. انټنټ لیټر انګیزه لیک یا هم د ارادې لیک څه ته ویل کیږي. دلته وای in this section it is expected to explain following details your academic and social experience relating the field you want to take an education, your reasons for choosing Turkey for study and the importance of your future plan of your education and scholarship in Turkey. You can write the letter of intent in the language you can express yourself. لومړی برخه چې انګیزه لیک څنګه باید جوړ کړو. انګیزه لیک کې باید څه ولیکل شي. موږ په آخره کې یو نمونه یې راخیستې ده چې په دې شکل کولی شئ تاسې انګیزه لیک جوړ کړئ ولیکئ. په دې برخه کې به د خپل علمي او ټولنیز معلومات او تجربې وړاندې کوئ. انګیزه لیک کې به خپل علمي او ټولنیز معلومات لیکئ او تجربې به وړاندې کوئ. د خپلې خوښې د څانګې د انتخاب په هکله به دلایل وړاندې کوئ. فرض مثال زه غواړم پراجیکټ منیجمنټ کې ماسټري وکړم نو ولې مې دغه څانګه انتخاب کړه. د دې لپاره به تاسې دلایل ولیکئ او هلته به ذکر کوئ. او په ترکیه کې ستاسې د زده کړو بورسونو لپاره ستاسو د راتلونکو پلانونو اهمیت وړاندې کوي. کله مو چې پروجیکټ منیجمنټ کې ماسټري وکړله تاسې راتلونکي کې پلان مو څه دی دغه ټول په انګیزه لیک کې تاسې باید څنګه کوئ ځای پر ځای کړئ. پاتې د زده کړو وروسته مو پلان څه دی او دغه پلان ستاسې د زده کړو له نقطې له نظره چې په ترکیې کې کوئ او هم سکالرشپ له نظره نو تاسې کولی شئ انټنټ لیټر یا هم انګیزه لیک تاسې جوړ کړئ. په کومه ژبه چې لیکئ په هماغه ژبه تاسې ته کومه ژبه باندې چې ښه پوهېږئ په هماغه ژبه یې ولیکئ. انګلیسي بهتره ده چې په انګلیسي باندې ولیکئ. نمونه مو آخره کې ذکر کړې ده. په کله چې تاسې ماسټرۍ ته ثبت نام کوئ ځینې پوښتنې دي یا هم ځینې موارد دي چې هلته تاسې څخه ذکر کېږي. سبجیکټ اف سټډي په لومړي پوښتنه کې تاسې د خپلې تعلیمي رشتې یا ډیپارټمنټ یا مسلک په اړه معلومات ورکوئ. دلته به د مسلک او څانګې اړوند یو مضمون یا موضوع انتخاب کړئ په کوم کې چې تاسې غواړئ څېړنه وکړئ. مخکې چې ما وویلې تاسې نه پروپوزل غواړي نو ریسرچ پروپوزل هغې لپاره تاسې به یو موضوع به ورته انتخاب کوئ. مثلا زه غواړم فاینانس اینډ بانکینګ کې موضوع انتخاب کړم. یادونې وړ ده چې دلته تاسې کوم موضوع انتخابوئ که کامیاب شئ ضرور نه ده چې په همدې موضوع کې ریسرچ وکړئ. کولی شئ بیا یې هم وروسته څنګه کوئ تغییر کوئ. خو مخکې د ثبت نام څخه چې ثبت نام باید کوئ تاسې د سبجیکټ اف سټډي د لپاره تاسې یو موضوع انتخاب کړئ چې زه غواړم په دغه برخه کې څنګه وکړم څېړنه وکړم او دغه برخه کې ریسرچ وکړم. د دې نه وروسته ورکینګ ټایټل یا تیزیس دی یا د ریسرچ یا څېړنې موضوع ده. ورکینګ ټایټل up to 15 words please write in short the title of your work. د ریسرچ یا څېړنې یا تیزیس موضوع ده. په دې برخه کې به د هماغه مضمون څخه چې تاسې په دویمه پوښتنه کې انتخاب کړي د ریسرچ لپاره یو موضوع وټاکئ. د موضوع نوم باید له 15 کلمو څخه اضافه نشي. مثلا زه غواړم چې انتخاب کړم بزنس ان افغانستان موضوع کې یا تجارت په افغانستان کې په دې موضوع کې غواړم زه څېړنه وکړم. دغه ورډز چې دي یا دغه کلمات چې دي باید د 15 څخه زیات نه وي. د یادونې وړ ده چې دلته تاسې کومه موضوع انتخابوئ که انتخاب شوی ضرور نه ده چې حتما هماغه موضوع باندې ریسرچ وکړئ او کولی شئ بیا یې تبدیل کړئ. خو ورکینګ ټایټل یا تیزیس لپاره کومه موضوع چې تاسې ټاکئ 15 ورډز څخه باید هغه زیاته نه وي.
Analysis of the problem. Analysis of the problem at least 75, maximum 300 words. In this section, kindly describe the topic in your theory. د څېړنې ستونزه یا پرابلم سټیټمنټ چې د هر څېړنه د ستونزې خالي نه ده بلکې همدا پیژندل مهمه خبره ده. په دې برخه کې د څېړنې ستونزې روښانه کیږي چې همدا ستونزې په دوو نقطو کې روښانه کومه درته زه تاسو ته. لومړی بیکګراوند د بل پرپوز آف د پرابلم دی. بیکګراوند کې په اصل کې د دې څېړنې سابقه څېړل کیږي. په دې کې نظري شرح ترسره شي، اپروچ یا نظریات تعداد په شکل ولیکل شي. په دې معنا چې هغه موضوعات چې پخوا د دې څېړنې په هکله ترسره شوي دي هغه باید روښانه کړه. پرپوز آف د پرابلم کې د څېړونکي لخوا د هغه موضوعاتو یادونه کیږي په کومو پسې چې څېړنه کوي. دا برخه ده باید د 15 کلمو څخه زیاته، البته د 15 کلمو څخه کمه او د 300 کلمو څخه زیاته نه وي. دغه کوم یو چې ما تاسو ته په لمبر سره ورکینګ ټایټل، سبجیکټ اف سټډي، انټنټ لیټر دا چې کله ثبت نام د ماسټرۍ لپاره کوئ، د ماسټرۍ لپاره ثبت نام کوئ، اول تاسې نه انګیزه لیک غواړي. د انګیزه لیک لپاره یې ځای ورکړی چې دلته انګیزه لیک ور شریک کړه. هر کله چې انګیزه لیک شریک کړه درته وایي چې اوس سبجیکټ اف سټډي ستاسو ده. هر کله چې سبجیکټ اف سټډي تشریح کړله ورته ورکینګ ټایټل یا تیزیس درنه غواړي. دې کې باید تاسو ورته ما چې کوم معلومات درکړل په خپله برخه معلومات وکړئ. انالیسیس اف د پرابلم بیا تا نه غواړي، یعنې دغه بیله بیله موضوع غواړي او بیله بیله یو ارټیکل او یو بیل پاراګراف دې لپاره څنګه هغوی بیل کړی وي. بل پنځم چې د ریسرچ میتود دی. ریسرچ میتود minimum 50 او maximum چې دی هغه 300 words. We give information about the academic research methods you intend to use this study, for example in-depth interviews, observations, survey, experience, etc. د ریسرچ میتود دا برخه باید له 500 کلمو څخه کمه نه وي او له 300 کلمو څخه زیاته نه وي. په دې برخه کې تاسې د علمي تحقیق د میتود باره کې وضاحت ورکوئ چې تاسې آیا دا تحقیق مو کړی دی، له کوم میتود څخه مو استفاده کړې، کمې میتود څخه مو استفاده کړې یا د کتابخانې د کتابونو څخه مو استفاده کړې ده، تحقیق مو کړی دی، سروې مو کړی ده. کوم میتود؟ هغه کوم میتود چې تاسې ریسرچ کړی وي دغه تاسې به ورکړئ چې تاسې له کوم میتود څخه استفاده کړې او بیا به یې ورته تشریح کړئ لږ شانتې. دا باید د 500 ورډز څخه کم نه وي او د 300 ورډز څخه اضافه نه وي. جنرال سټرکچر اف د سټډي. شپږم چې دی جنرال سټرکچر اف د سټډي دا جنرال سټرکچر اف د سټډي اټ لیست 75 او میکسیمم چې دی هغه 300 ورډز. رایټ د مین هیډینګز اف د سټډي. په دې مرحله کې تاسې د خپل ریسرچ یعنې تیزس عمومي ساختمان لیکئ، یعنې هغه عمده عنوانونه مسایل چې په دې ریسرچ کې مهم دي دا برخه باید له 15 کلمو څخه کمه او له 300 څخه اضافه نه وي. بل اکیډمیک کنټریبیوشن اف د سټډي ده. په دې برخه کې تاسې د خپل علمي تحقیق د اهمیت په هکله وضاحت ورکوئ، خصوصا دا چې تاسې دغه تحقیق باید له علمي اړخه ستاسې له مسلک یا علمي یا مسلکي دنیا سره سم مرسته وکړي. خالیګاه به ډکه کړي که به ډکه نه. دا برخه باید له 15 کلمو څخه کمه نه وي او له 300 څخه اضافه نه وي. یعنې په تاسې به ټول علمي تحقیق کوئ چې دغه تا څېړنه او ریسرچ وکړم دا به ستا له مسلک سره بیا څه ګټه ولري، ستا مسلک کې به څه خالیګاه چې مخکې موجوده هغه به ډکه کړي که به ډکه نه کړي. اووم چې دی لټریچر ریویو اټ لیست 75 او میکسیمم 300 words. Please write down main academic source in the study area. دا به تاسو ته هلته ټایټل درکول شوی، تاسو به خپل معلومات بیا لیکئ. پخوانیو لیکنو ته کتنه د ګټورې څېړنې لپاره پکار ده چې پخوانیو لیکنو ته مراجعه وکړو تر څو پوه شو چې پخوا په کومو موضوعاتو څېړنه شوې او په کومو نه ده شوې. پخوانیو لیکنو کومو څېړنو موضوعات روښانه کړي دي او د څېړونکو پوهه او مهارت یې زیات کړی دی که نه دی زیات کړی. If you have a subject in your application document that you think is not clear enough and you want to explain in the section, you can write the description in the language you can express yourself. که ستاسې په اسنادو کې داسې برخه وي چې فکر کوئ سم او واضح نه ده او اضافي تشریح ته ضرورت لري نو کولی شئ په دې برخه کې بیا لنډ وضاحت ورکړئ. دلته دغه برخه کې بیا تاسې لنډ وضاحت ورته ورکولی شئ. البته د پوهنتونونو د انتخاب برخه کې باید ډېر دقت وشي چې مهم ښارونه استانبول، انقره، زمیودا باید انتخاب نشي. کوښښ کړئ چې نور ښارونه انتخاب کړئ تر څو ستاسې د بریالیتوب چانس لا ډېر شي. د سکالرشپ لپاره دا عمومي موضوع د سکالرشپ لپاره د اړتیا وړ اسناد کوم دي؟ یول پاسپورټ دی، که چیرې پاسپورټ موجود وي ښه ده، که نه وي تذکیره.
یا ان آی ډي کارت برډ کارت باید زیږېدو کارت ولرئ سرټیفیکیټس ولرئ جاب سرټیفیکیټس اپریسیشن لیټرس وي هیلث سرټیفیکیټ فزیکل فټنس سرټیفیکیټ ویکسینیشن کارت وي په ځینو ځایونو کې بیا تاسې نه ویکسینیشن کارت غواړي کله چې هغه ځای ته لاړ شي تاسې نه ویکسینیشن کارت غواړي سی وي باید ولرئ ډیپلوما سرټیفیکیټ او ټرانسکرپټ باید تاسې ولرئ سیکنډري سکول سرټیفیکیټ یا شهادتنامه باید ستاسې وي یو عکس ولرئ انټنټ لیټر ریسرچ پلان او پرسنل سټیټمنټ په دغه باندې مو خبرې وکړلې مخکې مې چې درته ویلې دغه ته ویل کېږي ریکمنډیشن لیټر چې دغه 3 دانې له پوهنتون څخه اخیستل کېږي دا ما ګورئ ما د پوهنتون څخه ریکمنډیشن لیټر اخیستل کړی دغلته چې دغه کوم ځای ما پټ کړی دلته استاد امضا کوي او ټاپه کېږي استاد نوم لیکي د پوهنتون نوم لیکل کېږي او بیا دلته د پوهنتون لخوا د هماغه پوهنځي لخوا ټاپه کېږي دلته لیټر اف انټنټ فار سکالرشپ کولای شئ په دغه شکل باندې تاسې لیټر اف انټنټ ولیکئ انګیزه لیک یا د ارادې لیک ولیکئ او بیا هغې ته ولېږئ ډیره مننه چې تر پایه مو ملتیا وکړله او پاتې شوئ هیله ده چې دغه معلومات ستاسې لپاره او ستاسې په مسلک کې لا ډېر ارزښت پیدا کړي او لا ډېر پوهېدلي یاست انشاءالله په راتلونکې برخه کې موږ څنګه کولی شو د لیسانس لپاره د ترکیې سکالرشپونو ته اپلای وکړو او څنګه کولی شو د ماسټرۍ لپاره د ترکیې سکالرشپونو ته اپلای وکړو دغه پریکټیکل باندې به بیا موږ هلته دغه موضوعات راځي یو به هلته موږ ذکر کوو ډیره مننه چې تر پایه مو ملتیا وکړله کور مو ودان خوشحاله اوسئ الله مو مل شه